مانا لارشي زكوي تخكا تكي دي شما ورتو اي دخ دي بندا سكي اوبراخي جي ورتوي اوبراخي جوما محبوب میں فرمائی دا کسلان دے لانو اوبیرا اخی جولے آغس پیتے اوب کی خودلی اغا لوخی کی چی دسر لوخے دے اغا کی ورت اوبوا چولے ملگر توی تاس اخپل لوخی سنبال کی زیپدی اخپل لوخی کی ورت اگدما آغس پیر آغے اغا اوبی پل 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 باندی اس کے لی زانی مور کو داسی او دغوری او قتلو آغی کی دا نوری او بوا چولے وزما غیرت مندور نو ووری سپے موتا دا خوزم اوستاد شیخ اینا لری خبرانا جزب نجس العین تا او بکی دما واللہ کی دیکار تا عبد المتینم تیار دے واللہ کی دیکار تا اجسبم تیار دے واللہ کی دیکار تا مجاہد سبم تیار دے واللہ کی دیکار تا پیر سے بم تیار دے واللہ کی دیکار تا سوک تقوی دارم تیار دے ونن دس پی غم پرے دا گوان کمی مسلمان مری زمان دا سرکار نا لاغلی وڑ خرسی گی لری مشرپم پرے دا عمران خانم پرے دا شابہ شریفم پرے دا نواز شریفم پرے دا بلم پرے دا بلم پرے دا خپل گریوان کی اگورا دا پیغمبر صحاب اغا خلق دے کلی چوبور توا چولی دی روان شو اللہ جل جلالو میں دیر قریب مہربان دے سرداری کوننو فرمائل دا دی کس دا عمل پا وجبان دے اللہ رب العالمین دا تو دا دمر گرو تا بخن نصیب کڑا ننزم اوستاد دا زڑنا دا اغی کندی درد کم زین لارلو نن با اغا کند خپل خاون تناستے وار وار بچی باور سروی یو بچی بی دی خواناستی بابا می سشلو پلار می سشلو پلار با تنخار اوڑی پلار با نن پا یکم تاریخ باندے زما قرضی دا دکاندار خلاسے مالا با دا سکول پیس راکے مالا بزما د مرګرو سره بیک اخلی مالا بزما د سکول پیزار برابر اے مالا بزما پلار پی نوکا پی اخلی آغا پلار با د خورو د میں نس آواز کی چی و بچیا پوی نئی ما چی پس مڑو شما و بچیا ما تا پتا لگی نا چی پس باندی چا او جلما ہائے خدای توبہ وعمرہ سر را پرتکا اے خالد بن ولید سر را پرتکا اے عثمان سر را پرتکا ما تخدم را یتیمان کو سب کو سبان دی والار دی دا افغانستان دا یتیمان و غم و کما کد عراق دا یتیمان و غم و کما کد فلسطین دا یتیمان و غم و کما او کد کشمیر دی یتیمان و غم و کما لا اغمی غیگت ششوی نوا پی خور رات پوینو باندی سرکللو اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین قالوا ربنا اللہ ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّنْ غَفُورٍ رَّحِيمٍ
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أما بعد، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف بشوق باندھی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. زماڑی رو معزز و مشران ملمنو او ددی مدرسی خوش عوام و خواسو گوانڈینو زمنگو دستاسو روحانی رشتہ د لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دغه روحانی رشتہ دی اللہ زمنگو استاسی د دنیا او د آخرت د خوشحالی ذریعہ وګرځي. ورونو د وقت ضرورت ده یوی خبر دے زما پخپل ناقص ذہن سرا چه ده اللہ جل جلالہو سمر مہربانی دی پمنگ باندے نو ده اللہ ده رحمتنو ده مہربانو طول او وزن چه ده خپلو نافرمانو سرا اکو زمون نافرمانی بالکل ډیر زیات زمونږ د دې الله د نعمتونو د کفران طرف ته چې په څومره نظر واچو اخوا روانې دي. خوشحالي مونږ نمانځو، زما کور کې د خوشحالي وي، د بل په کور چې هر څه کیږي هغه دې کیږي، دا انسانیت نه دی. زما بچی ماړه دی او د بل بچی اوږی دی، دا کمال نه دی. زما د رب کرم او احسان په مونږ باندې او زمونږ د الله د وړاندې بغاوت، نو دو خبرې نن ستاسې مخې ته عرض کوم. یوه خبره دا ده چې صله رحمي ختمه شوه. مسلمان د مسلمان خیر خواو، نو چې اقدام به اوکو دنیا کې به انقلاب راوستو. دا تاسو اورئ او په دې تاریخونو کې ګورئ چې دا اصحاب بابا رضی الله تعالی عنهم اجمعین، حضرت شیخ سیدی و مرشدی و استاذی و استاذ العلماء مولانا محمد حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ، اغی مبارک بفرمائل پا درس حدیث کی چدا زمانگا استاذ ذہن درازی
چھتا افغانستان پس مکہ باندے دا 140 ترمینز صحابہ دفن دی یا 120 یا 125 یا 130 یا 35-40 نا اخوان دی 140 دا اصحاب بابا متعلق مشہور خبر ادا دا چھتا سلوی اختنا صحابہ سیوان دی خو اسلام منگ ترا اور سولو او منگ پلکون یو اسلام رانا روان دے دے یو چاپ زرعا باندے دے یو مومین خور چھ دے عمر پہ اعتبار سر تقریباً دے 60 سال خواہ شاب عمر وی امور دے خپلو بچو پہ درد باندے درد مند دے بار ملک نے یو پیغام پری دی چھ مولی سب زمان بچو تا دا ہدایت سوالو کچھ اللہ دا جنت والا جوڑ کی مول خدایا دا دی مور پا دی اخپلو بچو بانی ارمان پورا کا نو دا ہر چاہ دلگ والی چھ زمان بچے دی دلتم خوی آخرت کی دیم خوی او کدھا چاہ دا سوچ نوی دا خو ناقص سوچ دے نو رونو دا آغا بچی چھ موتا لگیو داغید پارا سنا سپزانو تکلیف راوڑو اغا خوشالو زان یخنی تورکو اغلا موسم برابرو خپلا کچا کوٹو کی اسیگو اغلا پخا کوٹا جوڑو خپلا پسیکل گزارکو اغلا دا موٹر سیکلو دا موٹر انتظام کو رونو بچو تم یو سوچ پکار دے چی زما دا پلار پا معصوم را شفقت دے زما د سپینسر مور په معصوم را شفقت ته او زد دی مور د زړه شیشی ماتوم د دی پلار د زړه شیشی ماتوم آیا زما بروست زندگی خسته شي نه مشکل ده نو دو خبر استاس نن مخ کی عرض کوم لومبه د الله رحم او کرم اول دی باندې تل کرنا اچو او خدای پاک جل جلاله دی خپل بندل ار وخت منتظر دا توبی دے چھ زمان دا بندہ مالا توبہ اوباسے اسے جنت تا داخل کم ار وقت خودے لقبل دا بندگان دیر گران دی قسم پا خودے دمرا ورطا گران دی کنا یہ واقعہ میں قتلہ یہ باچہ یہ وقت تچاویل چھ پلان کی دے کی یہ بزرگ دے او آغا بزرگ انتہائی دلوئی درجی خواہن دے خو اسی گی پا دریا پا غار باندی پا دشتا کی دے زمان دا اولیاء دا علماء دا تصوف دا بزرگان چی اگر حیران بشی ورد تاسی تلی اکثر دی زیارتونو تزی نو دا پیر بابا رحمت اللہ لے دا زیارتو گوری کم زکی دے زیو زیارت تلی ام زگردم دیر زیت چی سگرہ تصوی وی بدار سلی خپل سوچ دے خود اولیاء و مزارات میں خوخ دی دا علماء و مزارات میں خوخ دی زا اکثر اکولی تلال شما ندارلو میں حقانیے کے لولی غوثان او عبدالان پراتے دی پا شمول دا امام المحدثین استاذ العلماء زینت المحدثین مولانا عبدالحق سب رحمت اللہ علیہ پروتے نور لوی اکابرین زمان علماء التا پراتے دی نزو کالا کالا لارشم نو بار ناغین او جنگلت آوا دا نمات او ذلی مولانا سے بروی جی دن راشی پیزار سر مال مولانا سے زد خپل خبود پار دا لوی عزت گنم چھ دا مولانا سے دا خوان خپل خورا دی تلو کی خپلو بچو تا یوسو دا دیر لوی خلق دا اولیاء تاسی دا مزارات گوری بڑیر عجیب اگا وقت کی اگوی دا شہرت نزان لرے کڑے ہو زانے ڈڑے تا کڑے ہو بس تا اللہ جل جلالہ معرفت واغستو برونو منگ ننن سودا خطا شوی دا نن زمان استاد زرن آگا خوف یر لارا نن زمان استاد پزرکی یر نرازی واقعات
زدی خپل زړه ته کله کله ویم دی نفس ته چوک مکار نفسا بس دی کنه ډیر دی وغورځولو په ګړنګونو کې او لګې پرې دی مونا نه مو معاف کې نفس پرېمو ده کنه بس دی خوم پرېده د الله معرفت ته خو نه مو پرېدي هغه سرانه غواړي چې ولې کو مړېږي نه وي بیا یې راکه نورونو دی اولیاو خپل نفس سره مقابله وکړه تاسې د اولیاو سو خبرې اوري مراقبه او مجادله او مکاشفه او محاسبه او معاقبه دا دی اولیاو خپل اصطلاحات خدا د ډېر درد نه ډک اصطلاحات دي مونږ دین اورو ما تاسو ته ویل به دا عنوان ذهن کې کېدی چې د 140 بمے مینس کی صحابہ افغانستان لتلی او داسی دا اصحاب بابا پو شمول یا اخیری قول اللہ دا جی 40 صحابہ دی خو اسلامی گٹ گٹ تا او رسولو بت پرستی ختم کڑا خدا پرستی را وستا او منگ پا لکونو یو پا اربونو یو منگ ایس انقلاب رانا وسونا را سر انقلاب رازی او جدا دا چې زه چاله د اسلام دعوت نشم ورکولې څنګه ورکې یو چا ما سره یو ځلې سیټ باندې زه باړه کې مې سبق ویلو دی باړې نه نو راتلم زمونږ جمعات دی باړه گیټ کې نو د باړې نه را سره یو ګاډي دی کس راوختو سیکو ما سره کتابونه زما ډومبۍ درجه وه نو زه سیټ مې ورته پرېښود هغه سپینګیری سیکو هغه مې کېنو هغه ماته هم داسې کتل ما سره کتابونه وغوی نو ماته وایي چې نه تا سره کتابونه دي ته کېنه هغه سیک ماته وایي تا سره کتابونه دي ته کېنه مالجي زه کشر یم ته مشر یې ته کېنه زه خیر دی ماته وایي نه تا سره چې غیږ کې سدي نو هغه زما نه ډېر معزز دی په خدای قسم دی جړه راغله وروڼو موږ به څه کوو موږ به دا کوو بمونه بالو زه د دو میاشتو ناوې پرون د خپل خاوند قبر ته ناسته ده او ژاړي موږ به دا کار کوو موږ به دا کار کوو د یو بل پورمیک باندې به دا خوله لګو وینې به ترې راکاږو موږ به دا کار کوو شپې به موټر سایکل غلا کوو موږ به دا کار کوو د جومات نه تپوس کولی شو د بدمعاش نه تپوس نشو کولی جومات دا د الله کور موتا نن صلی رحمی دا تا موږ یو ځای کې بیانونه یو موري صاحب ما ته ویل چې دا بیان تا خو داسې کولو لکه دوی ما ګوره د دوی دا چې ماته ناستې دا ټول ښه خلق دی الحمدلله مال زما بیان مقصد دا دی چې موږ دا خلق دی ریکارډنګ کوي بیا خلقو ته رسیږي نو زما مقصد دا وي چې هغه دردمند زړه د هغه سره خپل درد شریک کړم او هغه بې رحمه زړه ته تلقین ورکم چې اے زما مکرم ورورا ته د الله ډېر خوښ وي نئی سپه پیدا کړې نئی ستا روح په مارانو لړمانو کې پیدا کو نئی ستا روح په عام حیواناتو کې پیدا کړو ته الله مکرم انسان وګرځولې ځان او پیژنا داسې کې نن ګوره یاد ساتئ دا خبره بس ټول منو سره صلی رحمی ختم شو ادب ختم شو غیر دین ته موږ نشو ویلای چې ته جی اسې څه دی خیال نه اسیک ما ته وی تاسو په دې غږ کې چې سده کتاب دې در سر دا زمانه مشر دې دا معزز دی اسیک ایمان نه لرلو خو زما د کتاب د نحو امیر ادب او احترام او ساتلو د هغه مسلمان به صحه علی چې هغه د قران شریف به حرمتي کوي اد جمعات به حرمتي کوي اد سپینګیرو به حرمتي کوي اد علماء به ادب کوي ایا دا موږ د الله عذاب ته ناری نه وو لکه د نوح علیہ السلام قوم چې نوح علیہ السلام تراغه او سورته وای
اے نوح علیہ الصلات والسلام خبر دین نہ منو ندی تبلیغ تگورو ندی کلام تگورو ندی پدد باندی زان دد من کو میروا منگد اللہ دا عذاب نو کد اللہ عذاب را ولی نزر زر را والا زر زر را والا اوروا کانی دی اوروا نحنیم سو کال تبلیغ اکو نوح علیہ السلام سلام سو کالا سو کالا نحنیم سو کال تبلیغ نباد می نوح علیہ السلام دکائناتو رب تا پسجد پریوتو یا الہ العالمین خبرن منی ماور تستا پیغام رسول شپکی و رسکی لیلن و نهارا لیلن و نهارا نمی شپکت لیو نمی و رسکت لی اسو چی دخو دے عذاب رب ورتوی کشتی جوڑا کا کشتی تیار شوانو حلی صلاة و السلام توی خیج نوح علیہ السلام کے شیط و خطو یرونو دا ار حیوانات نے جوڑا جوڑا زان سر کشتے کی حضرت شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائل چی دا شپک سوا گز اگدوا لوی دنیا جوڑا کرے ہو آو نیکی خپل خپل زینہ جوڑ کرے ہو ار یو حیوان دا بلن جدا اچولے ہو چپ یو بل بانی ظلم انکی دو دو جوڑی خان نرو خزا نرو خزا نرو خزا او اسی یا یو اتیا کسان دنوح علیہ السلام سلام مسلمانان شیو نحنیم سو کالا نو تاسو توسی سابو لگوی نحنیم سو کالا نوح علیہ السلام تقوم سوی بدماشان دخد عذاب دی راولا نو اللہ علیہ السلام خیجو اس کشتی نو علیہ السلام کشتی تا اختو قوم باندی اللہ عذاب شروع کنے دا ازمکن اوبرا خوٹ کی دلی برن راوری دلی خلق دا اللہ دا عذاب نبیزان نشخلا سولے درخواست مدا دے چدا منگ یولوی عذاب تا چلنج ورکو چرازا خدایا عذاب دی راولا نرونو سلی رحمی چی ختم شوا دا زمکینا دا خودی دا عذاب انتظار بکو کل برازی سنگ برازی اللہ تا علم دے دا سلی رحمی خو ندکن زما جبڑ کی گی او زما دا مسلمان رو کور روانی گی پا دغی جب کی دا زما خودی دا جہنم لڑمان پیدا کی چی بدی سینہ میں اوچی چی و بدبختا و دا اللہ نا یری دن کیا خودی نا وہ یری گدا تا سکے نا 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 رو دا دنیا دو ورز جون دے تا سی بوائی چی دا بیا دا دمر لوی ظلم کی گی نا بیا اللہ پا دی خلقو باندے شکلو نا ولی نا بدلی چی چانے بی زوگان جوڑ کڑے وے چانے بیتا بی دی ما پی نور سس جوڑ کڑے وے دا ولی نا اللہ جل جلالہو دیر کریم دے دیر محربان دے دا حد نسیوہ سوا دا حد نسوا قسم دے نزمان پا علم کے رازی و نم پا ذہن کے رازی دا اللہ دا رحم نیو باچائی وقت خبر میں کولا مانا خبر بلخوالا را باچائی وقت دا چاول چی پلان کی دشت کی و بزرگ اسی گے اوڑیر نیک سڑے دے دا چی دانن خودے وی عذابونا نراولی پٹیم باران نو کی دا غا بزرگ دو آگانی دی نو دا حکمرانانو سرم دا غمیو چی اوڑا گران نشی دا خواران لگے وی پم دے سوچ پی کر کی وی ارم دا یوسف علیہ السلام حکمران تولیو چی خزانو باندی امینان خلق مقرر کا گورے چی دا ملک حالات خراب دی قاد سالی را روان دا نوح علیہ یوسف علیہ السلام سرم دا قوم عام غمو او پا دی قوم کی مسلمانان مسیدل کافران مسیدل یوسف علیہ السلام دانوی چھے ایک حاکم وقت دا دا مسلمانان دا پارا دا پٹی اکارا او دا کافران بخپل کار کئی نا یوسف علیہ السلام تولو دا پارا انتظام پا کار دے خزانی با تششی درنا میلو نبا دی بیا محتاجوی نبا وڑا ملاوی گی نبا وڑی ملاوی گی نو پا دی ملک باندے نظر واچوا او جمعوارین اکا لگا زمان حکمرانان چھے جمعوارین کئی
پوی ور باندې کنا او بار ملکونو کې لګي خود د جمعوارین روان دي هر یو کدو ګل چې راضی دا غنه بل د پاسه بل د کدو ګلی تا او زما صحال دي الله دې زمون حکمرانانو کې سل رحمی را ولی وای آمین سم آمین وای مانا خدای که سل رحمی بگنی خدای زمون نورک کی خدای دا اسلامی ملکونم حکمرانان اللہ پا سل رحمی خیستکا او که اسلامی ملکونو مشرانو که سل رحمی نرازی نو اللہ منتا بدیل که نور نیکان حکمرانان راکا افسوس خبر دا افسوس خبر دا امام مسلم او امام بخاری او حدیث راول د نورو احادیث او کتابونو عمره نقل کړي خبر دې ترانه لاړه خیر مکه مکرمه کې کسان روان دي ملګری دي محبوب فرمایي تګي شو ډیر زیات یو ملګری ته وویل چې دلان دي کوین او برخه جوول دي خصم سره نشتا دین اوبرا اوخی جوا اگه چه خکت شو تو بگیلون بیزان مور که بی منگ ترا اوخی جوا اللہ دی چه خکت شو ولزی سنگ اوس که مرگری برا ده ناری نمری نو اگه زر اوبرا اوخی جوا لی دی تاور که دی اوبا اوس کلی چه اوبا اوس کلی ور تاوی اوبا دی اوس کلی وی آو وی خان نا وی تاسی اوبا اوس کلی وی تا اوس کلی وی نزبی خکت کیگم نوی تیر خکت شوی وی وی نه زما د اوبو په څکلو ټیم لګېدلو هسې نه چې تاسې ته تکلیف نور اوږد شوی وی نو تاسې مې ړومبې اوبه را وخېجولې محبوب فرمایي وی بیا دا ملګری ښکته شو چې ښکته شو اوبه یې وڅکلې واپس را وختو چې را وده څو قدمې واغستل ګوري یو سپی دی هغه په لمده خټه باندې جبه داسې وخي لمده خټه باندې څه کوي جب وخی دے ملگرو توئی داس پہ تگے دے تا سے مانا لارشی زکوی تخ کا تکی دے شما ورتو اے دخ دے بندہ سکے اوبر آخی جے ورتو اے اوبر آخی جو ما محبوب میں فرمائی دا کس لان دے لارو اوبیرا اخی جو لے آغس پیتے اوب کی خود لی اغا لوخی کی چی دسر لوخی دے اغا کی ورطا اوبا چولے ملگر توی تاس اخپل لوخی سنبال کی زی پا دی اخپل لوخی کی ورطا گدما آغس پیر آغے اغا اوبی پا لپا لپا باندی اس کے لی زانی مور کو داسی اوٹو گوری اکتلو آغی کی دانوری اوبا چولے وزما غیرت مندور نووری سپے موتا دا خوزم استاد شیخین لری خبرانا چی زبن جسل عین تا اوبکی دما واللہ کی دیکار تا عبد المتینم تیار دے واللہ کی دیکار تا اجی سے بم تیار دے واللہ کی دیکار تا مجاہد سے بم تیار دے واللہ کی دیکار تا پیر سے بم تیار دے واللہ کی دیکار تا سوک تقوی دارم تیار دے تیار شتا ورده سوگو؟ شتا ورده؟ ونن دس پی غم پریدا گوان کمی مسلمان مری زما دسر کارنا لاغلی وڑ خرسیگی لری مشرپم پریدا عمران خانم پریدا شابا شریپم پریدا نواز شریپم پریدا بلم پریدا بلم پریدا خپل گریوان کی اگورا دا پیغمبر صحاب اغا خلق دے کلی چوبور توا چولی دی روان شو اللہ جل جلالہ می دیر قریب مہربان دے سرداری کونے نو فرمائل دا دی کس دا عمل پا وجبان دے اللہ رب العالمین دا تو دا دمر گرو تا بخن نصیب کڑا چا دا مرگ نبات پا خوب کی اولی دلو ورطوی اللہ پس او بخلے وی اللہ رب العالمین پا دی او بخل ما چی ما دا اللہ مخلوق کی پس بھی باندے رحم کڑے ہو اللہ رب العالمین ما تا بخن نصیب کڑا دا نور مرگری لی اللہ پس او بخل ورطوی دی ملگرو ما تا انتظار کڑے ہو
دوی مال په انتظار کې د مرګري په صفت باندې ولاړ دوی مال انتظار کړو الله دوی په هغه انتظار وبخل وزما غیرتی مسلمانا وزما د نن زمانې رورا تسپی دی د لاس نه لاندې پوندو ته رسیږي ذکر باندې دی ځان مړ کو په سجدو دی ځان مړ کو خو رب دې راضی کړی اوس پورې نه دی رب راضی کول په دې کې نه دی رب راضی کول په دې کې دی چې ستا په زړه کې یو درد راشي چې نن زما د مسلمان څه حال دی خو په یو ګل سپرلی نه راځي قسم دی په ممبر ناست یم زما شیخ او مرشد په عرفات کې دعا کړې وه زینۃ المحدثین مولانا محمد ادریس صاحب حفظه الله گواہ دے پدی خبر باندھے کہ شیخ صاحب زان ترا او تو دا دعا وکچ خدایا ماتا دا حدیث در سرا سرا شہادت را نصیب کا دا دا حضرت شیخ دا زر پیغام وزیر باغ خورا دا سعید بن جبیر سعید بن مسیب پشانتے تاریخ زما دا شیخ اگورئی واللہ ما بیگام دا سوال کرے ما خدایا بس شہادت بس دا سے جو اندے خبا نہ اوری بد با اوری اڑے سڑی اتر دی گی ان مسلمان مسلمان ولی قتل لئی یہ لگا دا ولی ستا دمر دا اللہ نہ خوف یرا ختم دا او دا یاد ساتے زما دا آواز دی ٹول اسلامی او غیر اسلامی ملکوں تا 100 منٹ بعد برسی گی ہر زے چ مسلمان اسے گی پزان کے رحم پیدا کا تا اللہ دید پارا نہیں پیدا کرے چی تدی پا شراب خوندون اخلی تدی پا مستو پا ڈمامو خوندون اخلی دا مسلمان پا حال فکر پکا حسخو ہم دنیم انسانیت پا حال فکر پکار دے ولی زمان ٹول مسلمانان تدا درد پکار دے چی ہر نبی دنیا تر آگلے اگر اللہ دا صدا پارا لے گلے دا بل دا جہنم نا دخلاسے دو دا پارا تاسے ٹول پا دی خبر ما سر متفق ہے 1,24,000 پیغمبران چ راغلی اغوی زمیداری تا نو راغلی چی پٹی با کرو پرا پٹے نی با کرو دنیٹو گاڑی با اخلو دبل کور با ورانو اغا پیغمبران دی تا راغلیو چی منگ دا درد الہی دا پیغام الہی دا انسانیت تا ارسو او دا غیر دا سجدی پزی یو اللہ تا سجدہ اولگئی دا دا ٹول پیغمبرانو ناروا نو یاد ساتی دا ممبر د جامع محمدیہ زنگل نهرنا چیز جوان دیم یو عام آواز با اوزی زد نمی انسانیت خیر خوایم زد نمی انسانیت د پار د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درد یو شان بیانم زما محبوب بیان کرے زما نبی د نمی انسانیت احترام کرے زما نبی نمی انسانیت تا احترام ورکڑے نن زما دا انسان نا نفرت ولی پیدا شو انسان دا اللہ بند دے دی پا ماری اللہ حق لری ما تاسی تول چی قسم در تخرم دا غسیق خبر بگار آیا دا شوا چی اسیق ما توی استاثر کتابو ندی او الفاظ مولانا سب تکی نصیر باندے بسو استا حق ادا شو ما تا اچت شوی زکی ناسم اس تا سر کتابون دی پترس کی یو لاس ڈنڈیلا اچھولے اس کے نا ماویل نانا نستا گیر اس پینا دا رنو انسان دیر محترم دے نو باچائی وقت مجبور شو چلک دا سڑے ما تا پیدا کی دا بزرگ دا اللہ دا رحم خبر میں شروع کرو رانا خوالانا اے ادارہ والے بزرگ راوست باچائی وقت دی غواری منگل چی پرچراشی چی وزیر اللہ سب دی غواری واہ واہ تب ابی زمان خری ہو گوری پا دی ممبر پا دی سی چرلی گم بلکل دا سی جی جی بیگا وزیر اللہ بیگا دگا موبیل کرو با جی بی اللہ رم ہو جی بس آئے آئے دا وزیران و مجلس تی رکشی رنگ دی رکشی مجلس دا فقارا ہوا ہے زما دا مرګری گواهان دی قسم دی ګورې زه کله چې ډېر خپه شم زما دا د مدرسې خادمان دی غریبانان خلق دی دا بیلچه وخا دا دی پټو ته بوزم بلا مې زړه سره خوشاله
مثلا سره دري خبري وكي مغواړي د وزیرانو منصبونه مغواړي ناستي مغواړي مجلسونه مغواړي بچای وخت سړی را اوغخت بزرگ راغی چراغ اعلان دی لیدل صاحبا دا بنگلا دا دلته اوسېږي دا بنگلا دا دیکه اوسېږي دلته به لس نو کرانی دلته به شل نو کرانی روټی تیار ارس برازی کم بنگلا خوخه آغا فقیر د زمانه ورتوی صاحبا زدر نه دو تپو سکو ما غسکیږي بنا ورتوی نه نو غسکیږي ورتوی ستا کور کی ستا په خادمانو کی وینځشته کنا وینځشته کنا وای او وینځشتا وای سو وینځي ستا خپل ځان د پاره خادمانی ساتلی دي ورته وی ما د ځان د پاره دومره خادمانی ساتلی دي ورته وی که زه لاړ شم ستا یوی خادمې ته لاس ورنږدې کما یا یې د لاسه ونیسم ما به بیا م کور کې پرېږدې که نه بې به ما په کور کې پرېږدې که نه اے د لاسه رانیسم صرف باچای وقت ورته وی اے د خدای نه ویرېږا تو خو ډیر نا شکر انسانی ما دربار د عزت ترا وستلې زده په حکمرانی منصب کې د ځان سره په یو بنگله کې شریکو ما زدر تا د عزت د پارا مکان در کو ما زدید سمندر د یہی خوانا بچ کو ما زدر تا عزت در کو ما ته زما عزت ترا دانگے باچای وقت ورته دا خبر وکړې غصه شو د رنگی سور شو تا دې خبر وکړې ورته وی برداشت کولای نشي ما په کور کې نه پرې دی ما خو لا ګناه کړې نه دا تش ما در تخپل اراده ښکار کړلا ما تستا رنگ بدل شلو اے حکمرانی وقتا ما لاستا نافرمانیم کړې نه وا خو اوس می دربار کې نه پرېدی او زه په داسې ګناهونه مانه د ورځې ستر ګناهونه کیږي خو چې بیا هم دې الله ته سجده ولګوم ما دا الله د خپلې سجدې نه نه منع کوي ورکت شه ورک دې محلات شه زما په زړه کې یو مینه ده ته زما د هغې مینې کې حایل جوړېږم ما ته الله خپله مینه را کړې ده زه چې کله په یخې اوا کې الله ته سجده ولګوم زما دې په رب ذوالجلال قسم وي زما حالات بدل وي عزیزانو د الله رحم ته ګوره شیخ الاسلام تقی صاحب دا مرد برکاتو هغې یو واقع ذکر کړې ده د مالک بن دینار نن درته د الله د رحم خبر کوما او نن د زمانی د مسلمان خپل دې ځان سره قضاوت کی نن دې مسلمان گریوان کی وګوري دا که په یورپ کې پروت دی دا که په عربي دنیا کې پروت دی دا که د عجم دنیا کې پروت دی هغه دې نن گریوان ته وګوري نن دې ځان سره بیګاله سوجو کی چې عبدالمتین دا درد ولی بیان کړلو دومره ولی خپای زور تنن درد د مالک بن دینار د الله د رحم پیش کوما اے عزیزانو الله په ما سمر مهربان دے الله په مونگا جواب راکی الله په مونگا الله جل جلالو په مونگا دومره مهربان دے مالک بن دینار وے زد سمندر په غاړه ناستو ما پکم زنا سم سمندر پگاڑا ناسم داولی ای کرام میں ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار اے عزیزانو دا اولیاء دوی دا اللہ رب العالمین پا دی کائناتو کی سوچ و فکر کئے موتا تا پتہ لگینا زکا پاسی دلمو پا موبیل دی پاسی دلمو پا دروغو سملاس دلمو پا دروغو کیناس دلمو پا دروغو یرا موتا تا بکل دا ٹیم ملاوی گی
مالک بن دینار ناستے دا اللہ رب العالمین پدی تخلیق کی سوچ کے ناگہا نیو تیز لڑم را روان دے آگ لڑم پڑیر تیز حرکت باندی پزمک باندے مالک بن دینار وی مادی لڑم تا قتل وی دا لڑم پا منڈا منڈا را گئے نندا پیغام دا مسج دا دنیا ار یو مسلمان تکو ما دا مسج دا دنیا نن ہر یو گناہگار تکو ما دا مسج نن دا دنیا ہر مکتبی فکر والا تکو ما دا مسج نن قسم باللہ دا دا انسانیت مسج دے دا دا جنابی محمد الرسول اللہ در دے دانن ارچا ترسو ما ہائے ہائے انسان دمر قیمتیو سمر قیمتی انسانوے اے انسانا ملغلری اللہ تعالی پیدا کرے نتد ملغلر نم اعلائے نور اللہ تعالی پیدا کو سپوگمئی اللہ تعالی پیدا کرا و انسان زن اپے جنا مالک بن دینار میں وے لڑم را ارسید لو مادی لڑم تلی دل د سمندر پا غاڑ باندی شمشتے والاڑ دا کل چی دا لڑم را گے شمشتی ور تشارا وارا اولا دا لڑم دا شمشتی دا پاسا کی ناستو اے غیرت مندو دا بیان دا زڑپ غگنو اورے تول انسانان دی ووری تول گنہگاران دی ووری بے دا دنیا تا ارسوے زما دا رب احسان تا گورا اے انسانا دنیا کی دی زلیل نوجنی دنیا کی دی چاہتا نہ محتاج گئے دنیا کی دی چاہتا لاندی نراولی خوزان اپے جنا اللہ سمر مہربان دے شمشتی دے پاسا لڑم تشریف فرماش وہ شمشتی بس مندر کی دی طرف تروح ورکل روان ما یو کشتے والا تویل مالک بن دینار ہوئے دی پس روان شا دی شمشتی پس دشا با دی چپ کم طرف باندی زیزان ور ارسوا شمشتی دا سمندر دا غاڑی نوا سمندر نا اوتلا پا غاڑا باندے شمشتی ادرے دا لڑم زمکی تا ادانگل لڑم بیتی زی سر روان دے مالک بن دینار و دخد اولیاء آئے آئے بازی خلق دا اولیاء و کرامتن پوری خان دی ننو دا سے دور دے جار سرے لوی شیخ الحدیث دے ایو چایو علم کرامت بیان کرو ابلو پوری خنداغانی کولی من دا خدای بندہ کرامت دا ولی پا اختیار کی نئی معجزہ دا نبی پا اختیار کی نئی خوچو ورکے سوگی ورکے منگو تاسی بورباندی ایمان ساتو زمان استا سا عقل دے تدا خپل عقل دی سرم و برابر ہو جی زمان دا عقل سر دیال خبر برابر ہے ستاو زمان عقل خو ناقستے کا نرورا اللہ نا حیاؤ کا کرامتن پوری مخان دا دنیا میڈیا دور دے سوک سوئے سوک سوئے اس من بدے پورے سوک زمنا لانا ہوئے رہے گا دا منگ تا اللہ جل جلالہ خی مالک بن دینار پا دی واقعہ کے علوی درد پر دا لڑمان واقعہ ہے نا بس دا خونیم جدا سا دا مداری لڑم سرم اس سکار دے شمشتی سرم اس سکار دے دا اللہ دین در تا بیانوں دا اللہ دا رحم خبر در تکوم دا چا دا رحم اللہ بندل مقور کئی اے زما بندر آزم آتا زتا تا تیاریم ار وقت در سر جوڑکوم خو تخو مانا جوڑا اغوڑا کنا تخو مانا طلب اکا زتا سر جوڑکوم اللہ میں فرمائی لا تقنتو من رحمت اللہ تخو لگ دیخوا منا امید کی زما در رحمتنونا رازتا زتا سر جوڑکوم پدے بانے واقعہ دے موسیٰ علیہ السلام را تیاد دے خواتیم اندہ واقعہ بینو لگا زب بیماریم دے حالات دے سکڑے میں اللہ گوا دے چی ارزے چی مروز مسلمان مرم ارزے چی مرم زبی گناہ مرم پہر رنگ چی مرم پبی گناہ میں خلق ہو جنی خیر دے ورز دے قیمت براشی حشر میدان با اولے گی گی رب میں آوازو کی لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم رب تب بیاتا سے ٹول التا حکمران تبم جواب ورکے لاندی ما تحب تبم جواب ورکے شیخ سب تبم جواب ورکے مفتی سب تبم جواب ورکے
امیر سب تبم جواب ورکے مجاہد سب تبم جواب ورکے او اے اوری دن کو تاسبم جواب ورکوئی ارز را روان دا سرداری کونین با ولاری دا حشر پا میدان باندے او بے بڑیر خپوی خوخ بران تیری لاز بمرورو لاز تا بس نرازی مالک بن دینار پا لڑمانو سکی پا دے بانی سبا سک مسج ان کی یرنو اللہ نا حیاؤ کی ز لیڈر نیم چتا نز اٹغارم ز اغا چاند مار نیم چتا نا چاندے غارم زما رب تا نا دیر مالدار دے زما رب خود تو پیدا کرے زما رب تالا خزانے در کری ایس کلبم عبد المتین پا دے نید باندے بیان نکی ددی ممبر نبا دا آواز نا اوچتی گی ددی ممبر نبا دا محبت رسول آواز رسی گی دین بد اللہ دے ربوبیت بلند آواز دین بد صلی رحمی آواز اچتی گی دین بد درد مسلمان او دے انسانیت آواز اچتی گی نو پا ما میسج مکوا دا دا مالک بن دینار او دا واقعا تقی سے ذکر کرے نور علماء ام ذکر کرے دا نو عزیزانو لڑم پسی دی روان دے سب پسی روان دے چی دا خبر خوص عجیب دا لڑم راغے شمشتی ورتو لڑوا دا لڑم او دا شمشتی پا منس کی دا رابطہ چا قائم مکڑا دا موبیل سنگ اوشو دا میسج سنگ او رسی دلو اگا خبر سنگ شو سوچ فکر کے دے مالک بن دینار چی دا لڑم اسی سمندر کی پا دا شمشتی پا اگو سور لانڑو تور پسی زا اے لڑم پسی قدمونا اگا ستل شروع کرل لڑم ڈاری کروان دے دلتے او سڑے پروتے نوجوان د شراب بو تلونه خوا کی پرات دی خلې نه د شراب او ب په وخت کی باندې روان دی دی نشی حالات کی پروته بدرنگ حالات کی پروته لړم روان دی اولی دل دی لړم تا ما مخامخ یو ډیر بدرنگ مار په نظر راغ خامار چې تاسو ورته وای آغ خامار پرشیږي دی کس تزان را رسی دی شرابی تا دی تزان را رسی لڑم ڈارکل او رسی دلو دخامار پا سربانے کے ناس تو مالک بن دینار دزڑک مرور تا سٹھ کڑے دا سترگی دی طرف تا گوری حیران دے اگا مار باندے اگا خامار باندے لڑم ٹکور کی اگا باندی زمکا دا سی شوچ پسمک باندی تاویگی چرلیگی زر زر لارو خامار مڑو شو لڑم واپس را روان دے لڑم دا نظر نا پنا شو خامار مردار شو مالک بن دینار والار دے نوجوان دا شرابو نشکی پروتے بیغم خریگی آئے آئے آغا مالک بن دینار میں دی شرابی تا پخ پا باندی لاس کے خودو پاسا اغیستر گی اغڑو لے چویلی دل ماتا مالک بن دینار پشان دی سڑے والار دی ورطوی اے دخ دے بندان تسنگ دل تراغ لی دا خوز ما دا نشیزے دے دل تا خوز خوندو نحاسلو ما و مالک بن دینار تخلی عالمی لوی بزرگ او زماسن کے والار چار آوستے مالک بن دینار ورطوی بچی استر کی پاکے کا ناکہ زماغن دے شیخ پی ورغلے وے زماغن دے سوپی پی ورغلے وے زماغن دے امیر سے پی ورغلے وے زماغن دے مجاہد سے پی ورغلے وے او کاپیرا مردارا بزا خلدی پاکا کا دا بویا کبا نوے ہاں سم جواب راکی منہ سم جواب زمان شیخینا واللہ شیطانا ممان غواری وی دا سنگ دا سم بزرگ دے خطر کبا پوری بزرگ دے مگا دا آغی پوری شیخی چی پا مگا نوی پی خدا وسنی پی شگانی مگی نخوری منگ ندوم را پارامی چرگوٹی پاتگی چی پاگی بانی مخوند حاصل ہے وس اخو با وگی وی پی شگانی بیرا گنڈا ولی اس اغیلہ منگا دمرا منگ چوٹل کی کینو جی اسرہ کڑے روڑا جی یو سپی سنہ دا سی وازگا کی سرکا او سپی سنہ دا سی کا او سدہ سی کا
نو هغه نه څه وسوکو څه بیا خوا غورځو نو پیشوګان نه دا د شی نه جوړ شو هغوی به بلا په مږه باندې لګوم مږه باندې څه کوم دا خو به هغه وخت کې دا مږې خوارانې ګرځېدلې چې څه به ونه اوس موږ نه دومره مال پاتې شي الله او چې د چاندې اعلان وشي جومات یو چا چاته ویلي ویل دا مدرسې دا به خدای پوره کوي دا جوماتونه به خدای پوره کوي ماننم قسم دے بار بچمن خدا شکر الحمدللہ ډیر شکر دے خدای قیامت کی بہ انشاءاللہ پتہ اولگی دا مالدار بده دی غون ندی سرا تاو ما چرا زے اس دا اللہ وڑان دی ودری گو او بے غیرتو تاسی بده جمعات پوری خنداگانی کولے الحمدللہ ز پ یقین سرا ویم چ پدی جمعات بہ ما اللہ جنت ترسی انشاءاللہ ز یقین سرا وے یقین سرا ویم دا زما ایمان دے دا می عقیده ده او زویم خدایا زما عرصه د دین نه قربان که الله ځکه تا زه دې دپاره نه یم پیدا کړی چې دنیا کې دې زه خو نه ده چې بس خیټه ډکوه او باتروم کې ځان تشوه دا خو انسانیت نه دی انسانیت دا عبارت د یو کامل مؤمن زړه نه دی چې ستا زړه رحم والا وي ستا زړه خوف والا وي ستا زړه کې ستا په دماغو کې بوس نه وي سوچ تکې ارے خبرې تا مالک بن دینار لیوانے نہ دے بچی پاسا اے مالک بن دینارا تا تگورا او دی دریاب غاڑی تگورا تسشیرا وستے مالک بن دینار میں ورتوے اے بچڑیا پاس خلدی او انزا زاند برابر کا و بچی مخامخ او گور خامار پروتے اغیبانی خوف راغ چه دا جون دے دے کمڑ ورتوی بچی دا خامار ستا دا قتل پس را روانو و بچی زدا سے نئی مراغ لے سمندر نا اغاڑا ناستم یو لڑم پا منڈ منڈ را روانو ما لڑم تا قتلو شمشتی ور ترالا شای ور تراواڑولا مخیدی طرف تکو اغا لڑم دا شمشتی دا پاس سور شو اغا لڑم دل تراغ ما کشتی پا کرائے باندی انیولا زمور پس رالم چه دا لڑم سنگا دا شمشتی سر را بیت سنگا دل ترات لل سنگا و بچی اچ زراغلم اغا لڑم پا منڈ منڈ باندی دا سمندر دا غاڑ نروانو ما اولی دل تاتے و خامار را روان اگا خامار تی پسر باندے چک الگولو اگا خامار مردار شو اگا لڑم واپس دستان لار و بچیا ما تڑکی اللہ و آچولا چی دا خامار دت پروتو او اللہ رب العالمین ستا دا مرگنا ستا حفاظت اکتا تا اللہ سشی درکڑا موقعی درکڑا سی درکڑا سی درکڑا موقعی درکڑا لا و بچیت دا اللہ دا رحم سر ہو سکے سمر مزیدار بیان دے چھ مالک بن دیناری ورتا کے شرابی ورتا ہوئی اے مالک بن دینارا ما دا دی رب نا دیرش کالا نا فرمانی کرے دا سو کالا دیرش کالای ما شراب سکلی دی دیرش کالا ما بغاوت کرے دے دیرش کالا ما سرکشی کرے دا لیکن زمان رب بیا ما تا لمار نپری دی ما تا بیا زمان رب خامار نپری دی بیا زمان رب مالد تو بے مقرا کے و مالک بن دینارا اس چی بیعت نکم بے بکل بیعت کو ما دا مالک بن دینار پلاس باندی آغا شرابی تو با اویستلا مالک بن دینار میں اللہ تا سجد لگولے و جاڑی شرابی زانور توی ولی جاڑی اے مالک بن دینارا ولی جاڑے ورتوی جاڑم پدے باندے چہ دا اللہ رحم تو گورا دا اللہ کرم تو گورا او زمنگا نا فرمانو تو گورا مالک بن دینار ہوئے دا اللہ رحم تو پزان جڑا رازی پزان جڑا رازی ننزم استاد زرنا اغمی نکم خوالارا ننزم استاد زرنا دا اغی کندی درد کم زین لاړو لو نن با اغا کند خپل خاون تناسته واړه واړه بچی با ور سروی یو بچی بی دی خواناستی بابا می سشلو پلار می سشلو پلار با تنخار اوڑی
پلار بنن پا یکم تاریخ بانده زما قرضی دو دکاندار خلاصه مالا با دو سکول پی سراکه مالا با زما دو مرگرو سر بیک اخلی مالا با زما دو سکول پیزار برابره مالا با زما پلار پی نوکا پی اخلی آغا پلار با د خورو د مین نس آواز کی چو و بچیا و بچیا پوی نئی ما چی پس مڑو شما و بچیا ما تا پتا لگی نا چی پس باندی چا او جلما ہائے خدای توبا و عمرا سر را پروتا کا اے خالد بن ولید سر را پروتا کا اے عثمان سر را پروتا کا ما تا خود دمر یتیمان کو سب کو سبان دی والار دی دا افغانستان دا یتیمان و غم و کما کد عراق دا یتیمان و غم و کما کد فلسطین دا یتیمان و غم و کما کد کشمیر دا یتیمان و غم و کما لا اغم غیغت ششو نوا پی خور رات پوینو باندی سرکللو سبحان اللہ عزیزان وورای واللہ چه اللہ تا رجون کو حکمران تم بکار دی اللہ تا توبہ اوباسا شراب پریدا دمبازی پریدا دا اللہ رب العالمین نو یریگا دا ہر انسان وین قدر مند دا بے قدر ندا بے قدر ندا نن دنیا کی با تپوس نوی خیر دے قبر نباد میں یو جو نرا روان دے زبد کپن لا سنرا اوباسما کمان پرشتے تپوس کئی مر رب کا رب دی سوگ دے زبوتو ام اگا رب میں دے اگا رب میں دے دکم رب دا آواز دا پارا چیز جمعات کی محفوظ نوما اگا رب میں دے دا کم رب دا آواز دا پارا چکور کی محفوظ نوما اگر رب میں دیں چھ دا کم رب دا منی آواز میں لگو لیو پا آگی منہ باندے چان چان ٹوٹا ٹوٹا در تراغ لے ما کمان تپوسو شی چھ سویپ بارد دی رجل کے زما آقا بمخرا وارے زباور تجال جال سین اوخے ما یا رسول اللہ ما تا اگورا ننستا یتیمان امتیان ننستا او اغا یتیمان امتیان چاور باندے لاس کے نخدلو چا زان ترانے زینکو عمر رضی اللہ تعالیٰ نو میں دا اختر رضوا عمری فاروق میرا اوتلو بچی توی اے بچوڑیا پلارا ولی راوا پشی ممبرنا ممبرنا ولی راوا پشی پلارا ورتوی اے بچیا ممبر باندی بما آواز لگولو دا حق آواز دا رحم او دا سل رحمی آواز دا منی آواز دا یو بل سرد تعون آواز خو بچیا ما تا پت لگینا لنبی دا دی رعیت تا پوس کو ما سمرچ زماو سوی بے با ممبر تا خیجم بے با ممبر تا خیجم نن ممبر زما غریات ساتی زما ذاتی دے چا سرا اید کمی پاٹی سرا اید کم نا نرنو زا سادا کمزور مسلمان عاجز بندد اللہ و قسم دے چی دے دنیا پا گوڑ گوڑ کی مسلمان قتلی گی زما و سر ازر دردی گی ما تا داخ پل بچی ما سر بے گا بچی ناستو چو میش پاوا ما روٹای خوڑا و قسم پا خدای لکا بس می چو خوڑا ما تا دا اگه خلق پا حال رحم را گئی چی یا اللہ کشمیر کی پلار را اوباسی ان دوانی پا سر کی گولی معلومی پلسطین کی زمان مسلمان را اوباسی دی جماعتنا او بار ور تا ٹوپکی اونی سی زمان دنیا گوٹ گوٹ کی مسلمان پڑیر بے رحم انداز باندے و قسم دے زخویم چہ دا سخکار با دے چرگانو نکی گی سمرچنن زمانگوی نتوی گی دے مسلمان برنا حقا نو اللہ دے کدا سازش دا ارچاوی دا که یہود کئی دا که
نصرانیان کوي او کدا هر مکتبه فکر والای کوي زمونږ د خوانه بهم درخواست الله ته ورته هدایت نصیب کا او کدا هدایت قابل نه الله د دې شر نه مونږ ټولو ته نجات را نصیب کا او درخواست مې دادې رمضان راغې دا غینه مخکې مخکې د ملک مهنګایي گرانی او دا خپل زړه کې سوچ کوي چې مخکې د درې قسمتو عام خوړلو هر سړی په ځان رحم وکړي یو قسم تو عام ته راولی د ګوان تپوس کوي په ګوان کې حلقې جوړ کوي دا مالدار خلق دوی ته ووایه دا پیسې قبر ته مه وړه راځه ما سره کینا زما په ګوان کې یتیمان دي زما په ګوان کې سرتوري دي د هغې په حال باندې نظر اچول پکار دي زما دا پیغام دی الله نوم انسانیت ته دنیا گڑ گڑ ته اورسی الله چې څومره دنیا کې مسلمانان شهیدان کیږي الله په هر نوم باندې شهیدان کیږي الله زمنګ په جون باندې دا سلسله خدای ادروا او یا الله سکون والا زندگی دین والا زندگی اتباع سنت والا زندگی الله مونږ ته نصیب وګرځوا دعا وکي الہ العالمین کم مسلمانان چې شهیدان شوی تر نن ورځې پوری الله کریمه د ټولو شهیدانو شهادت د دنیا په ګډ ګډ کې الله نور د جنگونو نور د قتلونو الله آخری شهادت وګرځوا دا مو آخری صدمه وګرځوا نور مصدمونه اوساته الله خدای د هر چا د بچو حفاظت وکا کم زکه چې یتیمان دی الله خدای که په مشرق دی که په مغرب دی که په شمال دی که په جنوب دی زما ټول وجود دی الله د ټولو یتیمانو په حال ورحمیگا بیمارانو ته روغ صحت نصیب کا زمونږ د مدرسې اورور مدرسې د مدرسې خادم خاص په مدرسه کې انتهایی دردمند فکرمند هغې دپاره دعا وکي الله کریمه روغ صحت نصیب کا زمونږ زنانا د مدرسې دپاره کمو زنانو سونه ورکړي الله په خپل بارگاه کې سمرہ زمنگا بیماران دی کورونو کی سمرہ بیماران دی زمنگ اسپتالونو کی سمرہ مسلمانان زمنگا اغپ لا علاج پرات دی اللہ دے ٹولو بیمارانو اللہ پا حال بانی ورحمے گی اللہ دا غوی رب کریمہ پلی لاری دخلی شفا و دا غوی دا پارت دویو برزے اللہ خدا سمرہ قرزاری دی قرزن اخلاص کی اللہ دا بدمنی دا ٹولو اسلام ملکونو پا امن بدل کی سم آمین وای الله د اسلامی ملکونو بدمنی په امن بدل کی دا اسلامی ملکونو خپلو کې الله متحد متفق کی دعا وکي دا چې څومره زمونږ په ګوان کې دا معشو بډبیرا متنی نور دا خواوشا چار صدا او د کی زمونږ ډیرونه په دې دماغ کې شهیدان شو الله د ټولو شهادت الله کریمه درست نسلونو د پاره خدای نور د امن زیره وګرځي الله چې سمرا شهیدان شوی دي خدایا د پسمندگانو په حال باندې ورحمېږي د یتیمانو د کندو حفاظت وکي نن داسې دور دی قسم دی ماته بل ورو دی شیخ صاحب د بچو چا څه خبره وکړه وای اغوی نن د جامو په دغه کې پراته دي دا زمونږ حال دی الله د مسلمانانو په حال ورحمېږي الله د مسلمانانو په حال ورحمېږي سمر زمنگ استاد زمنگ دې گوان کې علاقه ده زمنگ مولانا سب نور الامین صاحب او دا غي سره مرګره عیسی خان دې نور داسې مرګري چا نمونه موږ ته ناراضي چاره ته یاد دي الله دې ټولو شهادت قبول منظور کی الله کریمه خدای زمنگ دې ټولو فریشانه ختم کی او الله زمنگا او دې ټولو مسلمانانو حفاظت فرمای دې جمعهتونو حفاظت کی دا دې يهودو یو ډېر لری پروگرام روان دی او دې مشرانو ته دعا وکي الله دوی کې اسلام راولي یاد ساتي که زمونږ دا حکمرانان صحیح مسلمانان جوړ شي صحیح مسلمان ګوري یو دا زمونږ مسلمانی ده کنه زمونږ حکمران ټول یو شی اسلام وګوره یو شی دی ښه زمونږ اسلام زمونږ په دې بدن کې ړوند دی کوڼ دی هیڅ نه اوري نه څه ګوري ځان دپاره بینایو بل دپاره ړاند یو ځان دپاره ار خبر اور د بل د پارا اور دل نه کانیو اے د زان د پارا ار پریات کولې شو خود بل د نه جب مو صد گنگیدا یا الله حکمرانانو کوم د خالد بن ولید صفات را ولی
د عمر فاروق صفات راولي د عثمان زنورين صفات راولي او الله د اسلامي ملکونو خپل منځ کې اتفاق اتحاد نصیب کی الله د مدارس او حفاظت وکي الله زمونږ د ټولو فریشانی ختم کی الله د مدرسه او ټول دینی مدارس او حفاظت وکي الله د دوی او زمونږ د ټولو د مالونو او اولادونو د بچو د مدارس او د مساجدو د خانقاو د دعوت د مراکز او د ټولو حفاظت فرمایي الله دا کم درد چې ما بیان کو الله په نوم انسانیت موږ له درد را نصیب کی الله ټول غیر دینو ته هدایت نصیب کی ټول مسلمانان کې الله مونږ د نوم انسانیت د شر نه اوساتي الله هی کریمه زمونږ د ټولو په آخر وخت دا کلمه نصیب کی چې لا اله الا الله محمد رسول